السلام علیکم دوستانو، بیا هم ښه راغلاست زموږ یو نوی درس ته. خدای وکړي چې روغ او جوړ اوسئ دوستانو. زموږ نننی درس د هغسې موضوع ده چې موږ په فرانسه کې څنګه وایو چې کتاب مې میز په سر ایښی ده، زه کور کې یم، فلاني شی کور کې ده، لکه هغه شاته د مثلا یو څنګه وایو چې لکه کتاب د تلویزیون شاته ده، یا هم څنګه وایو چې لکه چاته چې درس ورکوو که نه چې لکه سړک زموږ کور ته مخامخ ده. لکه دغه پوزیشنونه مکانونه دغه ځایونه په فرانسه کې څنګه چاته ښیو چې هغه اضافي حروف چې مکان او پوزیشن یعنی موقعیت ښیي دوستانو. زمونږ ډیر زیات مهم درس ده. خو دا درس دوستانو ګرامر نه ده، په جملو په شکل کې به زه تاسو ته ښیم چې دغه ټول جملې په شکل دي، خو په هره جمله کې به هغه نقطې زه تاسو ته په نښه کوم چې دا په کوم ځای کې استعمالیږي کنه. نو زه به تاسو ته په هر یو د جملې اوس د ما خبرونه وروسته کوم درس تاسو درځي هغه کې به تاسو زده کړئ دوستانو. چینل سبسکرایب کړئ او دغه ویډیو هغه دوستانو ته ولېږئ چې په دغه موضوع کې مشکل لري دوستانو، او هغه دوستان چې غواړي فرانسوي ژبه زده کړي هغه ته هم ولګي، او انستګرام هم نشته تاسو نه. مننه دوستانو، درس ته ځو. ښه ګرانو دوستانو، سره رقم مې چې تاسو ته وویله زموږ نننی درس چې دی د موقعیتونو په اړه دی، یا هم د مکان په اړه اضافي حروف. کله کله به تاسو جملو کې اورېدلي که نه چې دون که نه اکوتې en face derrière devant که نه، دا کلمات به تاسو اورېدلي وي چې دا ټول په څه شي دلالت کوي، یعنی موقعیت ښیي، مخکې او شاته او چپ او ښي که نه، داسې همدغسې مخامخ. دغه هغه حروفونه دي، دې ته اضافي حروف وایي چې په جملو کې چې موقعیت ښیي دوستانو، موقعیت ښیي یا مکان ښیي. صحیح ده. نو نن به زموږ درس همدغه موضوعاتو په اړه یي. دې کې به یو سلسله موضوعات دي چې زه ګرامري ټکي دي هغه به تاسو ته تشریح کوم، او ټول جملې دي دوستانو. پام تاسو ورته هاري دغه ورسې ګورئ. موږ زه اول شروع کوم. ګورئ دون لکه په مابین، صحیح شو، په منځ کې. ګوره زه جملې ته راشئ. ګورئ le chien est dans la maison، یعنی پیشو بخانه سره د سپای le chien مذکر کلمه ده کنه. ګوري لور تر راغلی ده. et dans la maison په کور کې ده، یعنی لا میزون دلته میزون کلمه څه ده، دا مؤنث ده، لا ورته راغلی ده. دې موضوع ته تاسو پام وکړئ بیا اخر کې پوهیږئ. بل جملې ته وګورئ. le stylo est dans la trousse، وای قلم په اماغه کڅوړه کې، خپل قلمدانۍ کې ده کنه، یا ما خپل کڅوړه کې. le stylo est dans la trousse، یعنی قلم په خپل کڅوړه کې ده. صحیح شو. دا دون هر چی چې استعمالوي فلانه شی په فلانه شی منځ کې ده، دون استعمالوي. او تاسو ویل شي کنه چې احمد ای دون لا میزون، احمد په شی په کور کې ده. le livre est dans la maison، کتابونه په کور کې دي. صحیح شو. دغه تاسو جملې خپل ورته جوړ کړئ کنه. اوس بیا کومنټ کې مرسته شریک کړئ. او بل کلمه چې زه غواړم تاسو ته وایم، سو څه معنی دوستانو، یعنی سو لاندې وای، لکه میز لاندې، چوکۍ لاندې کنه، هر شی چې دا یو د شي لاندې ایښي نو هغې ته وایي. ګورئ مثال تاسو وګورئ. le chien est sous la table، sous la table وای دا پیشو چې دا د ټیبل اماغه د میز لاندې ده. صحیح شو. میز لاندې ده. لا تابل میز ته وایي، لا ورته راغله ځکه دا مؤنثه کلمه ده. سو لاندې ته وایي. صحیح شو. نو میز لاندې. او راځو دوستانو ګورئ دریم سوخ چې ده یعنی په سر، میز په سر چې شي یو خو ځوړند دي کنه، دا ایښودل شوی میز په سر دوستانو، سوخ دې ته وایي. سوخ. ګورئ سو ګورئ le chat پیشو چې ده ای sur la table، په میز په سر ده. هلته میز لاندې او سو دلته سوخ ده. ښه. sur la table یعنی میز په سر ده. صحیح شو. دغه موقعیتونه تاسو په جملو کې ډیر تاسو ته راځي. l'ordinateur est sur le bureau دوستانو دفتر ته وایي، او د دفتر میز دفتر ته وایي. هو کوم میز په سر چې موږ کمپیوټر باندې کار کوو، اداري کارونه کوو، هغې ته بیرو وایي. دلته وایي چې l'ordinateur est sur le bureau، ordinateur یا کمپیوټر چې دی د میز په سر دی. دلته بیرو موږ تابلو ویلی شو، بیرو هم راځي دې ته. صحیح شو. بیرو دفتر ته وایي، هماغه د دفتري میز ته وایي. بل ته وګورئ devant دغه ته وایي دوستانو، یعنی مخکې. زه وایم چې مثلا ګیلاس د ترموز مخې ته پروت دی، یو خو مخامخ دی، یو مخې ته پروت دی. لکه احمد
د محمود مخې ته ناست دی، مخامخ ورته نه دي، یعنی یو بل ته مخامخ نه دي خو مخې ته ناست دی. ګورې جمله کې به تاسو پوه شئ. ګورې je suis devant l'arbre، زه ونې ته مخامخ یم، زه ونې ته مخامخ، زه د ونې په خوا یم، د ونې خوا ته یم یا د ونې مخامخ یم. څه شی devant مخې ته وایي، زه د ونې نه مخکې یم. داسې ویلی شي، دا اسانه معنی ده. ګورې زه د ونې نه مخکې یم. او بل دا ګورې le professeur devant et la table، le professeur دې بخښنې سره دلته دا ای چې دا اضافهګي ده، زه دې باندې خط کش کوم. le professeur est devant le tableau، devant le tableau. استاد چې دی تختې ته مخامخ، د تختې مخې ته ولاړ دی. صحیح شو؟ دغسې معنا کوي اسانه. بله کلمې ته ګورئ derrière. derrière دوستانو شاته وایي، یعنی شاته. دا د دې معنا اسانه. derrière کنه je suis derrière l'arbre، زه د ونې شاته یم. je suis derrière l'arbre، زه د ونې شاته یم. دا l'arbre دلته ولې داسې راغلی اپوستروفي هغسې ځکه دا arbre ونې ته وایي، نو دا په وایل حرف باندې شروع شوی دی دوستانو. entre مابین د دو شیانو کې چې یو کس یا شی هغې ته ویل کېږي مابین که نه، دو شیانو تر منځ. ګورئ je suis entre les arbres که نه، وایي زه د ونو تر منځ یم، ونو په منځ کې یم که نه. entre منځ استفاده کېږي، استعمالېږي. دلته ګورئ جمع شو دا، ځکه ونې ډېرې دي که نه، لی شو. la tableau est entre les chaises، وایي دغه la table بخښنې سره la table میز چې دا مابین د چوکیګانو په منځ کې ده دوستانو. صحیح شو؟ اکوتې خواته وایي، نږدې. اکوتې یعنې اړخ ته وایي، په اړخ خواته چې دو. دا دو دوستانو دلته چې ما راوړی د اکوتې سره دا به ضرور راځي، یا به دو راځي، یا به دوله راځي، یا به دی راځي دوستانو. دو چې دا مؤنث کلمې ته بار راځي، او که نه دې سره به که چېرته مؤنث وه ورسره لام ورسره دوله راځي، اپوستروفي والا ورسره راځي. او که چېرته به مذکره وه بیا دو ورته راځي. دلته زه تاسو ته لیکم دغسې، دا تاسو پوهېږئ. ګورئ مثال کې به وشي je suis à côté de l'armoire. l'armoire ګورئ دو l'armoire ال اپوستروف راغی ځکه هغه هلته l'armoire انوارې ته وایي، نو دا دغه چې ده د اپوستروف ال ولې راغلی، دا وایل حرف باندې شروع شوی ا باندې که نه. تېر درسو کې مې ویلې که څوک پرې نه پوهېږي نو کولی شي چې زما اول څلورمو پنځه شپږم درسو کې مې ویلي. بل مثال ته وګورئ je suis assez که نه، je suis ګورئ دلته چې دی وایل حرف دی که نه، اس نه مخکې ای دی هغه هم وایل حرف دی. je suis assez à côté de mon mari، وایي زه ناست یم نږدې. ګورئ اکوتې ما ویله که نه، اړخ ته م وایي، نږدې ته م وایي. اکوتې خپل خاوند خواصه ناست یم، یا که نه خپل خاوند خواصه ناست یم، دغسې به ویلی شي. او à gauche de دې کې به هماغسې زه چپ که نه، چپ ته مانم. à gauche چپ ته وایي، ګوش چپ ته وایي، à gauche ګورئ چپ اړخ ته وایي. مثال ته وګورئ je suis à gauche de toi، زه یم ستا په چپ اړخ کې، زه ستا په چپ اړخ کې یم. je suis à gauche de toi، زه ستا په چپ اړخ کې یم. تاسو بس دې ته خپله جمله جوړه کړئ. ګورئ la chambre est à gauche du bureau، وایي کوټه چې ده د دفتر چپ اړخ ته ده. وایي د خوب کوټه که نه، د خوب کوټه وایي دفتر چپ اړخ ته ده. صحیح شو؟ دغسې. بل ګورئ à droite دغه ته وایي، ښي طرف ته وایي. ګورئ هماغه شی دی. ګورئ je suis à droite de canapé، وایي زه د دې کناپې دغه کوچ ته وایي، د کناپې ښي طرف ته یم، ښي طرف ته یم. تاسو مثال ورته بل رقم جوړولی شئ. la plante est à droite de la fenêtre، la fenêtre دو لا فونیتر. ګورئ دو لا فونیتر راغی، دلته دونه اوس ته لا راغی. دغسې هم راتلی شي ځکه فونیتر کلمه چې ده مؤنثه ده، la plante هم مؤنثه ده. la plante est à droite de la fenêtre، وایي دغه ګلدانۍ چې ده د کړکۍ ښي اړخ ته ده. دلته انفاس مخامخ ته وایي، انفاس مخامخ یعنی مخ په مخ یو شی، دو شیان مخ په مخ، داسې نه چې یو شاته یو مخ کې، دواړه مخ ته انفاس دې ته وایي. انفاس ګورئ enfance. ګورئ je suis en face de l'arbre، وایي زه ونې ته مخامخ یم، ونې ته مخامخ، ونه ما ته مخامخ ده، زه ونې ته مخامخ یم. یو چا ته وایي که نه چې زما کور مخامخ سړک ته دی. chez moi en face de la rue، زما کور
مخامخ سړک ته د انفاس د سینما مخامخ سینما ته دا ادرسو کې ډیر پکاريږي دا نه نږدې کوي چې بل ورځ به تاسو ته وایم چې سره موږ په فرانسوي ژبه کې بل ته ادرس ورکو نو ادرس د پاره دا پکاريږي اول دا زده کوي بیا ادرس خبر کولای شي چاته بل مثال ته وګورئ لو بیرو د accueil est en face de la censure وای د ریسپشن دفتر چې د سانسور یعنی دغه ته سانسور یعنی لفت مخامخ دی صحیح شو دا اکوي مغه ریسپشن ته وي اسانسور هم دغه ته وي لفت ته وي صحیح شو دا خو تاسو ډیر اوریدلې ده ګوري دوستانو دغه مسله ما مخکې درسو کې ویلې زی بیا یو زر دلته د شکوم ګوري د جمع لو دو په دغه جملو کې کنه کچې تک دو او لو راشي نو دا به دینه دو جوړیږي دا مذکر کې د څه جوړیږي دوستانو او دولای امیزا همیشه د دولا مساوي دولا جوړیږي دو چې به جمع مذکر مؤنث ته دی راځي او دا اخري وګورئ دو جمع ال اپوستروف جمع دولی راځي دا مذکر مؤنث ته هغه مذکر مؤنث ته راځي چې اول حرف په اواز لرونکي حرف باندې شروع شوی وي دا قاعده تاسو زده کړئ دوستانو دلته یو غریزه پښتو کې به تاسو تم لیکم پېښ صحیح شو دوستانو دا زمونږ نه درس ډیر اسانه دغه موقعیتونه تاسو زده کړئ به چې راتلون درسو کې زه ادرس پړ چې موږ فرانسوي ژبه کې څنګه چا ادرس واخلو ادرس ورکو به دغه کې پکاريږي دوستانو ډیر زیات مننه خو هیله کوم چې زما چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو خود زیات شیر کړئ دوستانو ته ورسوي چې دا خیر کار کې ما سره شریک شي مننه دوستانو خاطر آباد اوسئ د الله پامان